Mă avesta pe judei că da arman hara kaleda. Mă avesta pe judei că da arman hara kaleda. Sta da cea pasi kandashwa. Zamata pasi jabeda. Mă avesta pe judei că da arman hara kaleda. Sta da cea pasi kandashwa. Zamata pasi jabeda. Au avazuna aurum khuli. خطا ہے سوکراتا نکڑی آوازونا اور مخکولی خطا ہے سوکراتا نکڑی دا پکم کو سراغلم دا دا چاس پی رو بلائی دا او دا خندا ملگری ریر دی خود جڑے گی بے آوازی دا خندا ملگری ریر دی خود جڑے گی بے آوازی دل تا طول مطلب پرستی دا نمگڑی دنیا گیا دا او مستی مستی پیغلی جنا تمبلونه وهی لاړی مستی مستی پیغلی جونه تمبلونه وهی لاړی چې لاسونه ورلسره کړو دا د چاخ کولی ډولای دا او څوک به څومره خوند کړي نیمه شپه کې د سپوږمۍ دا پټ پټوڼی څومره خوند کړي نیمه شپه کې د سپوږمۍ دا پټ پټوڼی څومره پاکه پر سکونه د ژوندون دغه ګړی ده او شیر دے چه سوک بسدی تا پوس اکڑی دی جونگڑ کے عجزا سوک بسدی تا پوس اکڑی دی جونگڑ کے عجزا تا دیر رستو پاتی شوی نن خبر دا سیالی دا سوک بسدی تا پوس اکڑی دی جونگڑ کے عجزا تا دیر رستو پاتی شوی نن خبر دا سیالی دا سنگا یوزی شوی چه منس کے پاسے لیوی مونگ سنگ یوزی شوی چه منس کے پاسے لیوی جولے زما سورے سورے ستا شال کسی تارے وی او یو ظلم ورطویلی و چه دا جامعی دی خیدی یو ظلم ورطویلی و چه دا جامعی دی خیدی تر مرگای پغاڑا کری خیری خی پرتے وی یو ظلم ورطویلی و چه دا جامعی دی خیدی تر مرگای پغاڑا کری خیری خی پرتے وی او ما څنګه ورته ویلې وی چې تش لاس مې دشمن دی ما څنګه ورته ویلې وی چې تش لاس مې دشمن دی بچی مې په حوال خو زما دواړه سترګې سرې وي او په حق وا غربت لدین خدای ګو خبر کړم په حق وا غربت لدین خدای ګو خبر کړم مالت کې مې اختر وو د وړو لاس کې گجرې وي او لدا سزا یې راغلم چه پا دی دنیا جنت و لداش زای راغلم چه پا دی دنیا جنت و نختر اوچی نارونو که بیده یخی چه نیوی او عجزو ما ای خانه لخطان پا دی راغلم عجزو ما ای خانه لخطان پا دی راغلم بندی شم رکی دما ستاد زلف و سلسلی وی مالا خلطو ناسویلی رازی مالا خلطاو ناسویلی رازی کور تا در اکیب چشنا زی رازی او چر تا چرامبیل را تو که دلی وی چر تا چرامبیل را تو که دلی وی شپیل خوبال تا خاپیری رازی چر تا چرامبیل را تو که دلی وی شپیل خوبال تا خاپیری رازی او تا چی چر تا لاڑا شی غرم دیوی تا چی چر تا لاڑا شی غرم دیوی ال تا باران وریز پسر لی رازی او خلق پس پوگمه پسی لیوال دی خلق پس پوگمه پسی لیوال دی مال غیق تا دیر سا اسمانی رازی خلق پس پوگمه پسی لیوال دی مال غیق تا دیر سا اسمانی رازی او خکاری او خکولو پر پسپین گیر زور کرده خکولو پر پسپین گیر زور کرده خکاری چه عجز بانده زمانی رازی دیر دیر ستا غرور حسن بلاد شز بنایم ستا غرور حسن بلاد شز بنایم خپل ظلمون بدر کار شی ز بنایم او دا دو ورزو پزوانه حسن نازیگا دا دو ورزو پزوانه حسن نازیگا دا با طول در تخامار شی زبا نیم او چی لوقت
سره روان ماړه دی پریک دی چې لوق سره روان ماړه دی پریک دی دا ملنګ به دی پکار شي زبنه يم یو ورځ با مرور شمستا لغما یو ورځ با مرور شمستا لغما یو لازه به جوړ چغار شي زبنه يم او نور کامونه چې په پورته ځی جړېږم نور کامونه چې په پورته ځی جړېږم پښتانه کرا بیدار شي زبنه يم او دا چې ما لیونی بولی لیونی دی دا چې ما لیونی بولی لیونی دی خپل یاران چې می وخیار شي زبنه يم او د زړوینی ورکوي سپر اجزا د زړوینی ورکوي سپر اجزا په شیرونو که بهار شي زبنه يم د زړوینی ورکوي سپر اجزا په شیرونو که بهار شي زبنه يم ابل غزل دی دا سو وخت ریکارډ شوی یو شل کال دیرش کال مخکې نو زما یو ډېر نږدې او ښکلی ښایسته ملګری د هغه ښځه مړه وه نو هغې ته ما خور ویلې وه نو د هغې په تاثر او دغه کې مې چې کوم دی لیکلی خپل زړګي او ستا یادونو سره څه وکړم خپل زړګي او ستا یادونو سره څه وکړم ستا دې نښو او ګلونو سره څه وکړم تا د خاورو جامې واغوستې اوده شوې تا د خاورو جامې واغوستې اوده شوې ما له نه راځي خوبونو سره څه وکړم او تا د ژوند په لویه لارې یوازې پرېښوم تا د ژوند په لویه لارې یوازې پرېښوم د زړه سره ستا له وزونو سره څه وکړم او زه په رټو رټوخ کې ورته توی کړم زه په رټو رټوخ کې ورته توی کړم بې زبانه تصویرونو سره څه وکړم او پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ کړم پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ کړم خو د اوښکو سیلابونو سره څه وکړم او ما چې ستا په محبت وو تعمیر کړي ما چې ستا په محبت و تعمیر کړي بې له تا د محلونو سره څه وکړم او تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم د عاجز سو شعرونو سره څه وکړم تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم د عاجز سو شعرونو سره څه وکړم زما د دې نظم عنوان دی زما کلی اے ساده بو د زړګیا په ما ګران لیونیا په قرار شه چغې بس کړه په ژړا مې مجبور نه کړې زه منم چې ته هم تنګ شوې د سینې وچو پنجرو کې خو زما حال ته هم ګوره چاته مو آیا په زوره چې زما کلی یادیږي هغه کلی چې نه ستا او نه زما وو نه زوم قبول کړی او نه ته هغه کلی نن د چا دی د خانانو نوابانو ملکانو نه غلط شوم نه خطا شوم د یزید دی د کارون دی د فرون دی هغه کلی کې زمونږ ګوره هیڅ نشته خبر شه که یقین دې پرې ونه شي د غریب خواله لږ ورشه د غریب خواله لږ ورشه آ به هم درته په چغو چغو سر شي دا کیسه به درته وکړي دا چې زه درته لګیا یم اگر کلی نه مونږ هیر یو مفلسه کې چې راګیر یو ته هم صبر شه قرار شه چا ته مو وایه نادانه چې زما کلی یادیږي هغه پولی او پټي هم را ته مخکې مخکې کیږي هغه خاورې د کوڅو وې کرانجه زما د سترګو هغه د بیرې خوا کې ټال ته به ولاړ کتار کتار وو چې به بوتلم تر اسمانه په یوه جوټه ملګرو هغه ټول اوس د پیسې په جال کې ګیر دي زه او ته څه یو خپلوان هم ترې نه هیر دي هغه کلی کې ستا څه دي
تخو حل تهم مزدور وی پند دی دل تهم پسر دی ال تسنگ وی نظر کی دل تسنگ شوی نظر کی شکر و باسا چه خلاش شوی دیو بند دیو کیدا دا عذاب اگه کلی نخبری خلوص مینی کڑا یوڑا اگه کلی نخبری خلوص مینی کڑا یوڑا ال تراج اوز دا بنگلو دی دور راغل دا نلکو دی دا کچو کورونو خلق گٹو لٹو باندیولی د کچو کورونو خلک ګټو لټو باندې ولي رو ګذر تر نه خطا دی یو قیامت غونتی برپا بد یو قیامت غونتی برپا دی نو په دې حال کې بوایا د تا کلی ته څوک لاړ شي ته په دې مجبوره وې ما چې ما خپل کلی ته بوزه اے ساده بوده زړګیا په ما ګرانه لیونیا په کرار شه چغې بس کړه پجڑا میں مجبور نکڑے زمنم چی تہم تنگ شوی دسنی اوچو پنجرو کے خود زما حال تہم گورا چا تمو آیا پزورا چی زما کلے یادے گی چی زما کلے یادے گی لاران اندو تسموی اور اور کی پاتے شئی لارا اندو تسموی اور اور کی پاتے شئی دجون تیارول مشالو نشئی لتکی پاتے شئی لارا رندو ته سموي ور ور کی پاتې شي د جون تیرولا مشالو نه شي لید کی پاتې شي او خلق مرګي ور کړی ما در ل مرګي ور کړو خلق مرګي ور کړی ما در ل مرګي ور کړو د حق په لار زې مرګرو چې ژوند دی پاتې شي خلق مرګي ور کړی ما در ل مرګي ور کړو د حق په لار زې ملګرو چې ژوند دی پاتې شي وزای خپل خکار پس مردار او تنز دی چې نشي وزای خپل خکار پس مردار او تنز دی چې نشي په خپل همت غټي دنیا کې ازمري پاتې شي وزای مردا وزای خپل خکار پس مردار او تنز دی چې نشي او په خپل همت غټي دنیا کې ازمري پاتې شي ننګ او غیرت د پلار نکنه پاتې شوی درتا ننګ او غیرت د پلار نکنه پاتې شوی درتا وفا خیګړه لاس کې اونی سي پتی پاتې شي وفا خیګړه لاس کې اونی سي پتی پاتې شي او د غلیم سترګو نه هیڅ چر سترګې ټټی نکړې د غلیم سترګو نه هیڅ چر سترګې ټټی نکړې د ساهو سترګو کې پشان د سپلنی پاتې شي د ساهو سترګې کې پشان سترګو کې پشان د سپلنی پاتې شي او مرستا مظلوم سره کوي کم سر درم خیر دے مرستا مظلوم سر کوئی کم سر درم خیر دے دا ہر ظالم خلاف جہاد کے لیوانی پاتے شئی او دا شیر ہو رہی دا عجز روح تبا سکون رس یاران و حلا دا عجز روح تبا سکون رس یاران و حلا یا پختنو چی پا یو صف کے امانی پاتے شئی در در تش پی غورونا ستا پا سر پاتے شو تش پی غورونا ستا پا سر پاتے شو دا چا داغونا پا زیگر باتے شو او چستا پلوری روان شوی دی سوک چستا پلوری روان شوی دی سوک اگر طول عمر پا سفر پاتے شو او تا خوراولی زلف سے خبر وے تا خوراولے زلف سے خبر وے چھ سو پسوری سو پنور پاتے شو تا خوراولے زلف سے خبر وے چھ سو پسوری سو پنور پاتے شو او دا یو غزل دے دا امتحان بمی سو زل اخلی دا امتحان بمی سو زل اخلی چه سر مستا شو نور سے گل اخلی او ما جوڑے گور تر سوی زڑ گیا ما جوڑے گور تر سوی زڑ گیا تو بدی کل نہ لاس کل اخلی او دی بے زبان آئینے تسوی دی بے زبان آئینے تسوی زمون د خوار و ازار سلا اخلی او پزلبا ولی زلزلی نرازی پزلبا ولی زلزلی نرازی زما پوڑان ده
نامه بل اخلي پس در بولی زلزلی نه رازی زما پوڑان ده نامه بل اخلي او سرخی دیار پا اننگو کی پریدا سرخی دیار پا اننگو کی پریدا وینه چه هر سمرا غزل اخلي او کدا جس سر سو ورزی کینی کدا جس سر سو ورزی کینی دو وفا رنگ بتر نخپل اخلي کدا اجس سر سو ورزی کینی دو وفا رنگ بتر نخپل اخلي وګور یار سمره خمز رساتی وګور یار وګور یار سمره خمز رساتی څنګه پسینه چې مور واړه ساتي او خیر د عاشقانو سرمایه ویدا خیر د عاشقانو سرمایه ویدا زړه کې اسویلی ساړه ساړه ساتي اوخ کې دا در حمزه بابا په نغه باندې اوخ کې د لیمونه کوس نه روزي اوخ کې د لیمونه کوس نه روزي جنہ پیغلې خلک پکال ساتی او هر سو قدمین توبگار شي خو هر سو قدمین توبگار شي خو سنا سب خامخه زاړه ساتی او دلتا باغه خلق خوشاله وي دلتا باغه خلق خوشاله وي سوک چې سم غوګونه هم کانه ساتی او وصل تمه داسې زهروي مدام وصل تمه داسې زهروي مدام څنګه چې عجز خلق ماړه ساتي وصل تمه داسې زهروي مدام څنګه چې عجز خلق ماړه ساتي